د آذربایجان په با پایتخت باکو کې د روژې د مخامځان سره خلک د جمعاتونو په لور رواني کی د آذربایجان ديني عالمانو وایي چې د روژماتې وخت په ټوله نړۍ کې مسلمانان په احساس او عقیده سره ملمنځي او ټول په کې د اسلامي ورورولي احساس کوي اسلاما ګره اوروش تټموش بیر انسان په کيمي د اسلامي خونو په اساس یو روجدار مسلمانانه واځي لخوا راځي چې نه ځان وساتي بلکې دوه ټولو کړنو څنګه هم ځان خوندې وساتي چې ناروا بلل شوی او د هچې زړه بداوی او سپکوای همونه کړی د 2020 کال په پای کې روجماټي د یونیسکو لخوا د بشر د ناملموسو فرهنګي میراثونو په لسکې شامل شو دا غوښتنه ترکیه ایران او پاکستان او آذربایجان په شریکه ورانده کړی ده هر ال رمضان بي دفعه اينر دروجم يا شركال د يوي نوي مبكوري سره د منځل کې د روجه اصل مقصد د انسان اصلاح د انسان د جان روښتنې غرور نه عاجزي او خاكساري ته مایل کوي ديني عالم آغا حاجي بليديونس کول خو اسلامي ارزښتونه د زلبيا پم اړولو عمل مننه کوي هغه وایي ل د لارې کې دا چې هغه په مليونو کسان چې په نړۍ کې په دې اړه په څن نه پوهيږي د دې غره کلچر په اړه یو څه زده کړي د دې په شان رستورانو نه د روژمات لپاره بیلابل خور برا برابروي خو روژمات یوازې د ډوډۍ خوراک نه دی بلکې د کورنۍ او عزيزانو د راټولېدو غوړه موقعه ده هله لږو چې من بويل د اوروج تټورم بو مې زهر خال روژني سمودا زما روغتیا ته هم ډېر ګټه کوي نه یوازې بدني صحه بلکې رواني صحه مې هم ښه وي ورسره د امدمیاشته په برکات مونږ خپل عزيزان او دوستان په یو سرخوان سره وینو او خوشاله چینه سکو دې رو, رو جماعت او ته د ونړیوال میراث نو ورکوې د باکو ښار د رستورانو خووند هم د دې میاشتې راتک ته خوشاله دي او وای چې دا میاشتہ سې ویلکه یو ملی مېل چوي زه مېل د برداشت یم دا شلم کال د جیزدلته رستوران لرم زه ټول مسلمانانو ته د ورځې مبارکي وایم او دعا لاسو نه پورته کوم چې عبادتونه خداي قبول کړي موږ دلته خلکو ته لمړی رو جماعتای او بیا ورسته نور خوړه هم تیارو ورځا څنګه مخالکو ته او به خرمه ورکاو او بیا ور پسیخ پلان نوي خاړه ورته راوړو د زمونږ د دا اسلام د پیغمبر له وخته هم د دادود روان دا دی د آذربایجان مسلمانان خوشاله دي چې د روژمات اسلامی دود په ډیر ژر په یو نړیوال میراث بدل شي رڼا دوراني غورزنګ د امریکا غاک واشنگټن